بسم الله الرحمن الرحيم خاص بمدد دنم د الله چبي حد مهربان هميشه مهربان د سوره شروع کو طه ما انزلنا عليك القران لتشقى سوره طه بل نوم د سوره كليم د قران كريم شلم نمبر سوره بنازل دلو کې 15 وختم نازل شوه د مخکې د سوره الواقعين پس د سوره مريم نه مناسبت د مخکی صورت سره واضح ده التا د مریم د پیغمبرانو د عیسی علی السلام زکریا علی السلام یحیی علی السلام د دې پیغمبرانو عاجزی الله بیان کړ چې دا څومره عاجز او بندگان او عبادت پکیو جړاګانې کولې محتاج او د الله سره شریکان نو نو په دې صورت کې الله رب العالمین د نورو پیغمبرانو حالات راوړي چې پیغمبران الله سره مشرک او عاجز دي محتاج دي دعوه د صورت تشجیع بالدعوه پیغمبر علی السلام ته وایي چې دعوت په میړانه وکا په بهادرۍ وکا په زړورتوب وکا په دعوت کې سستی او ناراستی مکوا لکه څنګه چې موسی علی السلام په نره باندې دعوت وکړه طه حروف مقطعات الله پویږي په معنا د دې حروف ما انزلنا عليك القران موږ نه دی نازل کړی تا ته دا قران لتشقى دې لپاره چې ته ځان په مشقت او تکلیف کې واچې نبی علیہ السلام به ډیر دعوت کو ځان به ستړی کو شپه به نه کتل ورځ به نه کتل ستړواله به نه کتل خوګیدلو ته به نه کتل الله ته فرمای د قران په وجه ځان تکلیف کې ما چوا راحت ورکوا دمکوا ځان لا سکون ورکوا نبی علیہ السلام بخفم و ډیر زیات چې دا خلک ایمان ولی نه راوړي نو الله رب العالمین وته فرمایلی لعلک باخع نفسک ځان مو وجنه د خفګان نه چې خلک ایمان نه راوړي الا تذکرۃ قران راغلی دی د پاره د نصیحت لمن یخشى د هغه چا د پاره چې څوک یریږي د الله نه تنزیلا ممن خلق الارض دا نازل شوی دی د هغه ذات د طرفه چې چا پیدا کړ ځمکه او سماوات العلا اسمانونه اوچت الرحمن علی العرش استوا رحمان ذات د عرش د پاسه برابر دی څنګه چې د الله د شان د قدرت او د جلال او د لوی مناسبی له ما فی السماوات و ما فی الارض د الله په اختیار کې دی هغه مخلوقات چې په اسمانونه او ځمکه کې دی د الله د اختیار د قدرت نه بهر نه دی د الله په علم او قدرت کې راګیر دی وما بينهما اغا مخلوقات چې د اسمانونو د ځمکه په منځ کې شته وما تحت الثرى او سچ لاندې د لمدو خټو نه دي تحت الثرى و مې ځمکه ته وایي لمدې خټې دي دا غین لاندې چې سدي د الله په قدرت کې دي و ان تجهر بالقول کتخکار خبرې کې فانه يعلم السر واخفى الله پټم تیجنی او خبرې پټې او ښکارا دوان الله سکي او اخفا او ډېرې پټې سر لګ پټتوي او اخفا ډېر پټتوي سر دې ته وي چې چاته غوږ کې خبر او کې اخفا دې ته وي چې زړه کې دې راشي د دوانو نه الله خبر دې الله الله چې دې لا اله الا هو نشته بل حقدار د عبادت مگر د غيو الله دې له الاسماء الحسنى د الله د پاره خسته نمونه دي رحمان رحيم ملک قدوس سلام دا نمونه دی پا دی دعاگانی و غاری وحل اتاک حدیث موسا یقینا راغلی و تاتا یا آیا راغلی دی تاتا خبر د موسی علیہ السلام د موسی علیہ السلام واقعا راوڑی ام دا دی مقصد دا پاره چې موسی علیہ السلام دیر پا نرا پا بہادری باندې دعوت کرده دی او دا یو غټ فرعون بادشاہ مقابله کرده دا اذ رآ نارن کلی چه ور ولی دا فقال لی اهلی خپلی کور والاتی ویلی ام کثو دلتا یسارشا اني انست نارا ما ور ولید لعلی آتیکم دې د پاره چې راوړم تاسو ته منها د غور نبی قبس شغلا لمبا او اجد علی النار یا به اومندم د ور په خوا کې هودن لار خودن کې انسان په موسی علی السلام لاړه مدین علاقه ته کمزه کې شعیب علی السلام مدین هجرت وک سړی وجه دا اغه د وجه نال تلان وادي ال توک لس کال تیر ک یا دو لس کال تیر ک واپس کی روانو خزه وسره ده بچی مو سره دي کور والای د ماشوم نا جوړم د بیمار ده د شپې را روان دی او غره طرف ته ور ولید رڼا بل ده د زنانه ته ول چې دل تکینه یو خستم یخنی شوی ده موسمم یخ دی
نو دغه ځکه وور بلیګي لګور بلاس کې راوړم پلرګي کې ولمبه براوالم بل د دې وور په خوا کې به خلک ناشتي نو هدن د لارې معلومات پم ته وکم لار را نه ګډه وډه شوې ده لار براته د خلک وخه الله اوس دلته مونږ ته وایي چې دا پیغمبر دی خو په غیب نه پوهیږي دا وور نه و دا آسماني نور نه دغلته انسانانو نه ته د وور راوړلی شو پیغمبر دی په غیب نه پوهیږي وور او د نور په منځ کې فرق نشي کولی او پته ورته نه لګي چې انسانان شته که نشته نو پیغمبران په غیب نه پوهیږي او اوسني پیران وایي پیر صاحب په غیب پوهیږي وایي د پیر صاحب چرګ هم په غیب پوهیږي دا لا څنګه چرګ ده چې په غیب پوهیږي پیغمبران موسی علیه السلام په غیب نه پوهیږي فلما اتاها کله چې د اور ته راورسېده نو دی اواز ته وشي یا موسی الله اکبر چراغ اواز کوش انی انا ربک دا زه چې تاسو سره خبرې کوم زه ستا رب یم فخلع عن علیک بیزار دی وباسه موسی علیه السلام باندې به دا غږ څنګه لګېدلې چې الله ورته ویلي زه چې دا تاسو سره خبرې کوم زه ستا رب یم الله د سره خبرې کوي بیزار وباسه انک بالواد المقدس توا ته په هغه دره کې چې پاک ده او نمې توا دی د دې درو د دې کندو خپل خپل نمونه د پلان کې سیرې او د پلان کې دره او د پلان کې کند دا نمونه په خلکو یې د دغه کند نوم توا او پاک زه دې بیزار وباسه اوس دا بیزار په الله ولی وباسي د دې حکمت الله ته معلوم دی موږ ته نه دی معلوم خکارا خدا ده چې د موسی علی السلام په دین کې پیزار کې مونږ نه کېده دا غوی په دین کې په پیزار کې مونږ نه کېده او دلته به دا عبادت کوي الله سره خبرې کوي او دا زه پاک دی نو الله ته زه کوي پیزار وباسه دویم بعض علما وایي چې پیزار په ځکه ویستل چې د ده دا سپلای د خره د سرمنې نه جوړې دی او خر خو نجس دی نو الله ورته ویل چې دا زه پاک دی دلته دا پیزار وباسه دریم کېدی شي په دې کې څه ګند لاندې او دته نه و معلوم نو الله ورته ویل دا ګنده دي دا وباسه اوس زموږ د دین خبره د دې برعکس ده ځکه د مخکنو پیغمبرانو دین زموږ د پاره دین نه یو مولوی صاحب لګیو تقریر کوو نو داسې خلک پیدا شوي دي وهابیان چې په پیزار کې جنازې کوي پیزار کې منځونه کوي ته وګوره موسی علیه السلام ته الله نه وویل چې پیزار وباسه هغوی دا ظالمان په پیزار کې ولاړ دي و زما ګرانه مولوی صاحب هغه د شرع من قبلنا هغه مخکنی دین دی هغه زموږ دپاره دلیل نه د موسی علیه السلام او د یعقوب علیه السلام په دین کې د یو سړي دپاره د خینې سره واده جایز و چې ښځې هم ژوندۍ او خینې سره واده وکړي دوه خویندې په یوه نکاح کې جمع کول جایز و زمونږ په دین کې ناروا ده اوس به مونږ څه ویو چې د موسی علیه السلام دین منو د موسی علیه السلام په دین کې د اوښ غوښه خوړل حرام و زمونږ په دین کې حلاله ده نو مونږ به اوس څه ویو چې د هغه دین منو د موسی علیه السلام په دین کې چې به کپړه بلمازه شوه نو هغه په اوبو نه مازي کېدله هغه به په قینچي به دې غوڅوله او غورځوله به نو اوس به څه کوو مونږ به کپړې سورۍ کوو شلو به ځکه چې د موسی علیه السلام دین منو کنه د موسی علیه صلوات و سلام په دین کې چربی خوړل وازد خوړل حرام مونږ بغیر د وازد د چربی نه ترکاری پخو نه هغه د بیل امت دین دی هغه په مونږ منل نشته دا خو د بل نبی خبرې دي مونږ ته الله قصه بیانې په هغه دینونو کې غنیمت خوړل حرام مسلمانان مجاهدین غنیمتونه نیسی په خپل منځ کې تقسیمې ډېری خبرې د سیمې ډېری د حد نه ډېری د موسی علی السلام په دین کې دوه منځونه موږ پنځه ولې کوو به دا غ دین به ومنو کنه یو خبره ده دویمه خبره ده چې په پیزار کې منس کول موږ ته شریعت ویلې دي ګوره مخ کې ما ویلې چې کېدی شي د موسی علی السلام په دین کې په پیزار کې منځ ناروا و اگر چې پیزار به پاک زمنګ په دین کې ذکر اوا دی د دې خبرې دلیل نبی علیہ السلام فرمای خالف الیهودا د یهودو سره دشمنی وکي څو کوي دشمنی صلوا فی نعالکم په پیزار کې سپلیو کې بوټانو کې چپلو کې منځو کوي فانهم لا یصلون فی نعالهم یهود په پیزار کې منځ نه کوي دا غوی دین کې دانشتا مونږ به د اوی الټه چلیږو اغوی صرف د محرم لسمه روزه نیسی مونږ به سره نه هم نیسو
اغوی ویخته دی طرف ته یا دی طرف ته وربل اړی سړی مونږ ته شریعت ویل دی دا سی واړه وي پمنس کې ول الله را ورک مونږ به د اغوی الټه چلیږو دا سی نور ډیر کارونه دی مونږ به د اغوی برعکس چلیږو دا د یهود دین دی چې پیزار کې مونږ مکوا او مولوی صاحب کتابونه نه ګوري مولوی صاحب صرف زد راغسته دی چې دا خلک اهل حدیث ورس په ورس زیاتیږي خوریږي خلک منی نو قار ورغلې دی قار به څنګه سړی یو ځای کې جنازه ودلته دا ښکته عبدالرحمن بابا سره خوا کې یو جنازګاه جوړه شوې ده مخکې دا کچه وه د ماربل پکې لاندې نه جنازه ودرېدله یو مولوی صاحب مونږ یې ولیدلو زه چې ولیدلم په ما یې چې نظر پرېوت بس هسې غصه ورغله جنازه م هغه کوله مونږ خو شاته ودرېدلو نو په ما یې چې نظر ولګېده او موسم داسې د یخنۍ و تقریبا چې باران به شوی یا پرخه شوی وه خو دا ځمکه داسې لمده لمده وه کچم وه د خټو اندازه غوندې ښکاره کېدله نو مونږ خو بوټانو سره ولاړو نو چې زه یې ولیدلم د ډېرې غصې نه داسې سور شو بدل شو چې پیزار وباسئ په پیزار کې د سره جنازه نه کېږي او چې په دې کې څه دلیل نشته دی دا هغه یو مقتدی و او زمونږ مرګری و مقتدی د هغه و بیا زمونږ مرګری و نو ما ته یې وویل څنګه چل دی ما ورته وویل دا سړی خو ډېر غصهناکم دی او زه ورته ډېر کشر ښکارم کله چې یو سړی وویل چې زه غټ یم او ته وړوکی یې بیا د سره خبرې هم نه کوي بیا دې څه کې نه حسابوي نو زما نه مني او ستا نه لږ متاثره دی هغه ملګري لږ داسې د خوراک کار کوم خوراک د خوراک کاروبار یو نو د ملا له به خوراک لیږه نو دغه ملګری هم اهل حدیث خو ده ته به څه نه ویلې ځکه چې روزانه به مجمع ورلیږله نو ما ورته وویل زه د ته حدیثونه لیکم او درلیږم موبایل ته ما هغه وخت کې دا میسج کې به خلکو لیکل کول نو په میسج کې مو ته درې حدیثونه ولیکل او مالې دا به ته مولوی صاحب ته ولیږي که زه ور ولیږم نور هم په قاریږي سبا را پسې په لاؤډ سپیکر کې خبرې کوي او مولوی صاحب اوس نشته ما داسې اورېدلي چې وفات دی تقریبا الله دې وبخښي خو زه انسانان دې عزت کوي نو درې حدیثونه مو ته ولیکل و ور وملیږل یو پکې دا حدیث نور حدیثونه بل هغه حدیث نبی علیه السلام راغې پیزار سره ودرېده صحابه چې نبی علیہ السلام ته وکتل چې دی پیزار سره ولاړ دی نو صحابه کرام هم پیزار سره مونځ شروع په دې مانځه کې یو رکعت دوه چې وشو نبی علیہ السلام د سخکته شو خپل پیزار د خپل نوې وست طرف ته کې غوسه صحابه هم پیزار کوس نو نبی علیہ السلام ته تپوس وکړ چې صحابه تاسو د پیزار سره ولاړ وي بیا پیزار او وست دا ولي وي د الله پیغمبر مون خو تا ته ګورو دې ته د صحابه ایمان وای پیغمبر نه څوک ته پوسونه نه کوي چې ولی پیغمبر سره ولی نه چلیږي پیغمبر ته به ګوري چې هغه کوم ادا کوي هغه ادا به کوي ادا څه ته وایي پیخه هغه په شانتې به کوي ته پیزار سره ودرېدلې مونږ امتیانې تا ته ګورو مونږ هم ودرېدلو تا چې په مانځه کې وویسته مونږ ته ولې او وجه نه ده معلومه چې تا ولې وویسته خو مونږ تا ته کتلې ځکه هم وویسته نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل ما ځکه وویسته چې جبریل راغی او ما ته یې وویل چې ستا دا پیزار ګنده دی پیغمبر خو عالم الغیب نه یې پیزار یې په خپو دی او ګند پکې دی او خبر ته نه دی وې ماته جبرئیل ویل چې دا پیزار دې ګنده دي دا وباسا دا سکه نو ما ذکر وېست صحابه ویل چې مونږ ته تا قتل نو دې حدیث کې مشته نورم د سړي حدیثونه دي چې صحابه کرام و پیزار کې مونږ کوو په جهادونو کې د جهاد نه علاوه په پیزار کې مونږ کیږي دا آیات مو آیا چې الله موسی علی السلام ته ویل چې پیزار وباسا دا خود مخکنی دین خبرې دي مونږ ته ویل دي دا اغوی الټه و چلےګا دا اغوی سو چلےګا الټه او زه په دې مولیانو باندې تعجب کوم حیران یم چې د مولا دا دومره شی په سر دا دومره پټ کې خدا ډیر غټ په سر شوه دی نو مازغی بند یا وا بند ده ځکه مازغه کار نه کوي دا لکه کم کم ولې سیبا چې دا ته کم کې مازغه باندې کولاو شي ستاد پټکی سره ستاد علم سره ستاد د خوشاوازی سره ستاد د مولایتوب سره ته په دې مسله نه پويږي او زمونږ د ملک کرکټیانو ګوره کرکټیان د کرکټ چې کوم ټیم دی زمونږه د ملک د پاکستان کلاړیان دا که په دوبۍ کې که په انګلینډ کې که په کراچۍ کې په هر دنیا کې چې دوی لوبه کوي نو هغه میدان کې د مانځه وخت چې راشي نو تاسو دا کرکټیان په دې ټی وی باندې وګورئ سره د بوټانو ودري دا سپین سپین بوټانې په خو دي
بیغم پکی ودریگی دو مولا ذهن اللہ بند کرده ده مولا ذهن زکا بنده چه ده اهل حدیثو سر عزت کئی وزما ده کرکٹی مسلمان چه گیر ام خریلی ده او یای گیر برش کرده ده او پا میدان که ولال ده پتلون پا غاڑه او اغا بوتانو سرمونس کئی زکیه کئی اغا عرب دنیا لی دلی ده اغا بده طول دنیا گرزی دلی دوبی لی دلی ده اغا علما لی دلی ده اغا تا پتا ده چه دیکی منس کیگی او مولای سیب تا پتا ونه لگی مولای صاحب دقه آیات راغستی او وی خلکو ته چې نه کنه په هزار سره مونږ نه کیږي او په هزار سره مونږ نه کیږي ولی نه کیږي چې په هزار صفای بیغمه پکې ودرېږي اوس د دې دا معنا نه ده چې زمونږ په هزار پخپوي او د بار خټي دي او رانه نه وزو د قالینونو باندې بودري دا به په ذهن کې ته اومنی دا به په ذهن کې واچې په زړه کې به اومنی چې په هزار سره مونږ کیږي خدا قالینونه وس مناسب ندی ولی دا گندکیږي وینځلی سخت دی صفائی سخت ده بل فرض دی یو سړی په هزار صفاو او دل تراغه پکې ودرید نو موږ به ته برند برند نه ګورو چې کوټه سره ولاړ سپلو سره ولاړ یا پزمکه ودرید یا جا نماز باندې ودرید یا هم دې سي ودرید په هزار سره مونږ کیږي کني کې مې کوا او په زړه کې به دا خبره مانی په دې به ایمان زکه لري چې حدیثونه پکې دي که ایمان په ونه لري ګناګاریږي په پیزار کې مونږ مکه وه خدا خبره اومنه چې پیزار کې مونږ کیږي نو موسی علیه السلام ته چې ول پیزار او باسه هغه بیل دین دی دا غي دین خبري مونږ باندې نشته هغه منسوخ دین دی دا د تورات مونږ منو تورات خو الله را لګل تاسو کې چا د تورات تلاوت کړی دی چا مې دی چا سره تورات شته چا سره نشته ځکه هغه بیل دین انک د پیزار چې کله ګندای انزل نه غواړي حدیث کې دا سراج چې دا به ته په خاور راکاږي د ارس خپل صفای ده ګوره د باران خټې چې چاته ساس کیوش شریعت مونږ ته دا وین زما او چې د باران نه کوڅې ته شوي کور ته شوي جومات ته شوي دا خټې خود په خود پاکې شو د باران په خټو کې شریعت دا ویلی دي چې د خټو نه بدل زیاته شوي دا پاکې شو په دې لارو کې خو لږ ګندونه نه دي پراته او مونږ ته ساس کوش شریعت مونږ ته دا نه دي ویلي چې لمنې ووینځي د هغې صفایي دا ده سپی چې کله په لوښي کې خوله ولګوي خوله پکې ووایي د هغې مونږ ته شریعت څه ویلي دي څنګه به وینځي اووه ځله دا لوښی به وینځي او اتم ځل به په خاورو ککړ کې په خاورو شوړه به ولور کې په خاورو به د هغې وینځل داسې د ارس د پاره شریعت د صفایي جدا جدا طریقه ښودلې ده ماشوم چې کله په چا باندې متیازې وکړي ماشوم بولو کې څو کې بول او دغه ماشوم لا پي خوري ډوډۍ خوراک نه دی شروع کړي نو شریعت وایي چې په غیږ کې د کېنولو الکو شرطونو ته ګوره الک دویم ډوډۍ به نه خوړلې پي بس کې لکه مثال بسکټ مسکټ به نه خوري داسې ماشوم چې در باندې بول وکړه په پرتوګ یا یخنی ده نو اوس به دا نه وایي چې دا اوباسم او دا وینځم دلته وینځل نشته اوبه به لاس کې راوالې دې باندې به چڼکا وکړي څه به وکړي دلته شریعت داسې صفایي ده اوس چې جنۍ دې په غېږ کې وه که پی خوري او که غټه ده خو چې جنۍ به ول وکړه شریعت وایي دا ووینځه هغه به څه کې وینځل دېته وایي چې اوبه به پې ورواړې او نه چوڼ به او د الک متیازو دپاره چڼکا وویلې لپه کې اوبه راواله او بس وروایي نو دلته وس رازمه ده هر څه صفایي شریعت بیله بیله ویلې ده نو چې پیزار ګندۍ دی نه دی ویلې چې شابه بمبی ته ونیسه پیزار چې ګندو په خاورو به راکاږي نو خاورو کې الله دا طاقت اچولې که ګندو هغه ګند به ته وغورځیږي او بدبوی ختمی ظاهره کې چې پیزار ګنده نه و دننه روونو کې کوه او تا ته نخ کاری او خاورو کې دراخ کوي دی پر روونو کې ځکه په دې پیزار کې خودن نه موړی موړی لاندې طرف ته هغه کې به دا د پیزار طریقه انك بالواد المقدس توا ته په هغه کنده کې چې هغه مقدس ده او توا نوم دی و انا اخترتك او ما ته غوره کړې فاستمع لما يوها وکه دا اغه ته چې تا ته د څه خبري وحي کیږي وحي ته وکه دا انني انا الله دا زه چې د سره خبري کوم یقینا زه الله يم لا اله الا انا نشته بل حقدار د عبادت مگر زه يم فاعبدني نو زما عبادت وکا واقم الصلاه لذكري او پابندي د مانزه کوا زما د یاداش د پاره خبر د سره چې کوم ویزه الله یې عبادت کوه مونږ کوه لذکری مونږ د دې لپاره کوه چې ما په یاد کې یو معنا دا ده چې په مونږ کې د الله ذکر کېږي الله سړی تر یاد شي یا مونږ کوه چې کنه د نه ذکر هیر شي معنا دا ده کم ذکر د نه پاتې شي مونږ وکا دا مونږ هم ذکر دی دا غا ذکر هغه انداز به دې پوره شي په دې باندې
إن الساعة يقينا قيامت لا إن الساعة آتية قيامت خام خارات لن كذن أكاد الله فرمائي زغوارم أخفيها چدا قیامت پټو ساتم دخل کونه لتجزا قیامت به ذکر راځي چې بدله ورکړي شي کل نفس هر نفس ته به ما تسع هغه چې د کوم خواري کړي ده قیامت خو راځي خو الله وی زغواړم چې دا پټي ورځ نه ده معلومه د قیامت مقصد څه دی چې چا څومره خواري کړي ده هغه ته به بدله ملاو شي فلا یشدنک عنها واد نه لای تعالی رده دی قیامت نه قیامت نه منکر نشي وانه وړي من هغه سوک دی وانړی چرته لا یؤمنو بها چې سوک په قیامت باندې ایمان نه راوړي وتبع هواه او روان دي د خواهشاتو پسې فتر ده نو ته به هلاک شې راو برغړې د غره نه قیامت چې سوک نه مني خواهشاتو پسې روانې د هغه خبره مه منه ته به هم هلاک شې ته به هم راورغړې